Yata chiha kim vipa vatan kinu abadhu vatan Tachitri lalinu abadhu vatan talawala shu Tavi khugmanda swatta khauri zaka khadhu vatan Stapa beltun bandi da khadhu vatan talawala shu Tachi juan devinu da khaura da vatan abadhu A'udhu billahi minash shaitan rajim, bismillahir rahmanir rahim تولو راغلو درنو میلمنو تا پخیر علی وایما او ته دی پروگرام باقاعده غاز د الله تعالی د پاک نوم نه کو انور زیب سب تخواشت چا غورا شو تلاوت کلام پاک ساده تفصیل اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم دیر زیات عزت مند والی سے بھی عہدہ سے ہستی وا چھ پاغبانے دہی چائے دراز نشتا او سمرا خلق چے یا کپسوات کے دے بنیر کے دے کوستان کے دے یا شنگلے کے دے او یا تدین علاوه د نور ریاستونو یا د نور زلو خلق ته والی صاحب ته ټول خلق په نظر باندې ګوري د والی صاحب د وفات ډیر زیات و خوشو او مونږه په دې انتظار باندې ټول خلق چې حکومت په کم اس کم داغه د پاره یو ورځ مقرری داغه د پاره وسه پروګرامونه کوي خو چې ایس ونه شو نو بیا د zamaswat.com مرګرو د ګلوبل پیس کونسل خپل کور فاونډیشن سواستو آرت اینڈ کلچر ریسیشن او سوات ایجوکیشن ڈیولپمنٹ سوسائٹی منگ مرگرو فیصلہ وکلا چې منگا هر کال داسې ورځو مانځو دا والی صاحب دا کلیزې په موقع باندې چې په هغې کې منگ والی صاحب یاد کوو او کله چې منگا دا کارډونه تقسیمول نو چاته به چې کارډ یا دا خبر رسیدا نو هغه خلکو به ډیر ښه رسپانس ورکو ډیر زیات خوشحاله او خلکو ډیر زیات تدی او سلام ځای کړی دا چې کم از کم هغه شخصیت چې هغه معمار سواتو محسن سواتو چې د هغه په یاد کې خامخا یو ورځ منځلی کیږي ان شاء الله موږ دا فیصله کړې ده ټولو تنظیمونو چې موږ به هر کال د والی صاحب د برسې په موقع باندې چې دی خامخا یو داسې دستوره کوو او د هغې نه علاوه د والی صاحب د زیږون په ورځ باندې د یو مشاعرې پروګرام هم موږ یخې دی او بیا چې کله د والی صاحب تاجپوشي کېده په هغه ورځ باندې به موږ ملګري پروګرام جوړو په هغې باندې بیا میټینګ کیږي او څنګه چې ټول خلک خوشحاله نو رسول خان حاجي صاحب چې دی د ټول نه زیات خوشحاله په دې موقع باندې ټلیفون نه هم کړو او رسول خان حاجي صاحب چې دی نو هر ځای کې چې کینی نو هغوی د سټیټ د ریاست د والی صاحب خبرې کوي د ټول نه مخکې به زه حاجي رسول خان صاحب ته خواست کوم چې هغوی راشي او د ریاست چې کوم دور وو په هغې باندې رڼا وغورځي حاجي رسول خان صاحب اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زما د سوات په درد درمنو خویندو ورونو السلام علیکم زه انتهایی خوشحاله په دې ما چې کم از کم یو څو ځوانان نن راجوت شو او د والی صاحب ورځ منوئ دا زموږ دپاره د خوشحالۍ یو ډیره لویه ورځ ده د هیچا په ذهن کې دا نه راتله چې دا ورځ منول غواړي نو دا یو څو ځوانان دي زه دې ته خراج تحسین پیش کوم چې دې دا په ذهن کې راله او دې دا ورځ منوئ زموږ دپاره په دې کې دا د خوشحالۍ موقع ده چې غمونه خو زموږ دومره دي چېړونه هم ډک دي نو کم از کم یو ورځ داسې ده چې موږ به یو څو غمونه تاسو ته وجاړو نو چې هغه غمونه وجاړو نو هغه به زموږ هغه زړه سپک شي نو کم از کم د نورو غمونه به موږ قابل شو چې زموږ په زړه کې نور غمونه موږ برداشت نو منزل څه دي او دغه سره په هغه به څه خبرې څوک وکړي د والي صاحب په ذات باندې د هغه په هغه حکمرانۍ باندې ما ته دې وایي چې تاسو به ته به د هغه په حکمرانۍ باندې باس وکړي چې هغه څنګه حکمران
زمارونو کتاسو یو خبره ده چې دا والی سواد چې و دا والی سواد دا زمنګ د پاره هغه وو په کتابونو کې حکمران سواد داغه په موهر باندې لیکلی حکمران سواد رولر سواد نو س حکمران چې حکمرانی نه کوي نو سبا کوي وس دا تاسو په خپل غوړی چې سړی حکمران سواد شي نو هغه خامہ خو حکمرانی کوي وس منګ دا ګورو چې هغه خو حکمرانو کبادو کمرانو دغه کتل غواړي په دې باندې وځو سو خبره تاسو په مخ کې کومه چې هغه څنګه حکمران حکمرانی دي ته ویل کسر خپل کور حکمران دا زیاودین د خپل سکول حکمران دی دا زمون هر یو کس مشر چې دی دا خپل کور حکمران دی خو دې به خو حکمران هلی چې دته دا پته چې زماره د کور حدود کم ځای کې دي زما د کور دروازه کم ده زما د کور غولې کم ځای دی زما د کور غسلخانه کم ځای ده نو چې کله دته دا پته ولګي نو دی بیا ښه حکمران کېدای شي نو والی صاحب ته د دې ټول سواد د توتالې نه راواله د پټنه پورې او د کالام د اتروړه پورې هغه ته د هر ځای پته وه نو ځکه هغه ښه حکمران په دې کې یو مثال دوه بزه تاسو ته داسې درکم په بونیر کې زه ورسره نوکر هم پاتې شم زه نوکر وم په 1957 کې نو هغه یو فیصله راغله دوه ډلې راغلې د سوات د بونیر نه والی صاحب ته قصه شروع کړه چې صاحب زمونږ هغه ورشو داسې ور نو هغه وی امرناب ته امرناب دې خو راشه امرناب کپتان صاحب چې هغه راغی هغه ته ګوره دې هغه خبر کې بوله موږ هغه ښکار لنه وتلی وې اگر باندې زه ودرې د ماچې په دې باندې د دوه فریقو شر دی نو دا یو طرف بنجر دی یو طرف شین دی نو دا خو خدای شین کړو بنجر کړه نو ما پکې څه ګناه دی د دې را بنجر رسیدل دی بل هغه ته دا غرم معلومه چې دا نیم بنجر دی نیم شین دی زما خپل تر د هغه سره زمونږ د رمنګور یو خان فیصله جوړه شوه وی چې دا لار نه ده زمنګ کورونو ته لار تلو هغه چې دا لار نه ده زمما جیدات ده موږ رالو والی صاحب ته مې والی صاحب زمما ځګر درشه بنفس نفیس ته سړی راغلی دغه د موټر کوشه په دې عجیب باروډ پیاده په دې خټ را ختلې او الته چې ودرې ده محمد کریم ته یې را د خو هغه لار نه دی هغه بيزي میزي چې بتلې زه خو په خپل هم په دې طرف باندې سو زله دلې ما په اس باندې سور ښکارل چې امنګلو وې دا خو لار ده مړه تاسو د غره کړل نو دغه د دې سړې حکمرانی کولای شي او دغه چې سړې خو حکمرانی نن زمنګ چې کوم حکمرانان دي تاسو یې کنو کوي ورځ یو سلور پښپکا لکېږي یو اس پی سی اف سره موږ ناسو څه خبره رااله وې جانو د جانو نوم واغسته شو نظر د اس پی سی اف خاطر ناسم پنجابه ماته یې جانو حاجی صاحب جانو کیدره ما یې خوازه خیله کې پاسه وې خوازه خیله کیدره ما یې مټه کې سامنے نو مې ته اوس وای چې اچھا مټه کې درې نو دا خو تاسو ګرانه خبره ده خو تاسو کار کو چې دا ختم شي نو زه به تاسو په موټر کې کنه مول غوته خپل سټیټ د خپل ضلع خو نه چې داسې شاله ابل اور زمنګ یو بل افسر سره زنا سم بل اور زنه خبره شریف آباد نمبر قسم دې کا ته پته چې شریف آباد کم دې نو چې سړی ته دا پته نه ای چې دا زما په دې زړه دې سه حکمران مو دا زه دې کم زه نو به هغه کار هغه به سبا خیال وساتي خبره دارا چې زمنګ اغا داسې او سړی او چې اغا زمون خپل د خپل د دې زه او د دې علاقې او د دې خاورې نو هغه ته هر زه هر شی هر غټه لوټه دا وته معلوم لارې وته معلوم وي زینو وته معلوم تاسو یقینو کوي ورځ زه د دې بچای نه ورسته زه سر ناسم یو سړی ناستو نو ناسا پانا پاسې د سیب زم نه غیر په مخه راغ اسلام علیکم نو چې دې روان شو نو سیب تا کس زو نه پیژندم وراو ګرځ تر فلانی زو نه وي دا غوې يم وستا مور د فلانی لور نه ده هغه دې وستا مشر ور د دانو نه دی هغه ستا د مشر ور خزه د فلانی هغه یې بس دی ما سلام دی یو سړی د خه حکمرانه د بد حکمرانه دغه دغه چې خه حکمران هغه چې هغه خبري چې سد سکیږي زما پر عمل زمنګ دلته زبتا است نن نن چې تاسو وزي چې د کچرو ته تاسو راځي یو بوډ لګیدل
پاگے باندھے لکھے دے سید الشریف بلے پہ لکھے دے سینٹرل ہاسٹل ہاسپٹل پذے لکھے سینٹرل ہاسٹل دا زمنگ دا ڈی سی او سے دا ننوتو لار دا د تروس دان دی کتلی چھ دا سینٹرل ہاسٹل دے کرا سینٹرل ہاسپٹل دے بیا چھ لگ مخ کے ورشے پسوات یونیورسٹی تے چھ کم بورڈ لگے دلے دا اے تل کے لیے سینٹرل ہاسٹل دا بورڈ بچا رکھ کڑے دا بچا پاس کڑے پدے بچا بل ور کڑے خوچا دا زحمت نہ رے کڑے چھ دا گوری چھ دا ہاسٹل دے کرا ہاسپٹل دے منگ نن پدا سے حکمرانی کرا گلی دا سے خلق دا منگ حکمرانان دے نو جما دغه مې دغه چې یعنی د هغه په دا به موږ په هغه باندې به څه بحثونه کوو څه به پیدا کوو تاسو له دې نه اندازه زمونږ اخري بجټ چې د سوات 1,35,00,000 روپۍ زمونږ 1,35,00,000 روپۍ زمونږ محصولات وو 65,00,000 روپۍ زمونږ د دغه د اوشر وي په 2,00,000,000 روپۍ باندې هغه د سټیټ چلاو ثابت دا 15 ضلع یو ورځ ته ماته پوښتنه کوم او ته ما چې دا دونه سیزونه دی ورکول چې را سوات ټل دی نه ورکړې پکې نه مال خبرې پکې را کړو نو ماته ما 2,00,000,000 روپۍ نقد ورکړې نو سوات ټل څه شي نو داګه 2,00,000,000 روپۍ زمونږ ټوله مدن دی پاګه کې را سکولونه هم جوړېږي هسپتالونه هم جوړېږي سړکونه هم جوړېږي او داګه سره 2,00,000,000 روپۍ په خزانه کې هم پرتې چې ورکړي دا داګه حکمرانۍ طریقه وه دغه حکمرانۍ وه یو رنی جی زپا دغه کنا سم د سیدو تانه کې زما دوست اکبر خان دی سپی سے هغه وخت کې تانه دار نو والی صاحب راغه د زیارت ورځ سار راوته نو د پس په منډه دی د دروازې پر لړ نو هغه ته وی چې را قیدیان راو بس چې پر سړک کو اچ والی صاحب خلاړ راي ما سم باندې چې پر سړک کو اچ نو څه خبر چې سو ما ټول قیدیان راوستو هغه ټیمانی اور کړه په سړک یو بچ یو لس منٹ ٹپس محمد کریم اسٹور صاحب را گئے نہ ساری نیم گین ٹپس والی صاحب واپس را گئے چرا گئے تس یقین ہو گئی چر موٹر نہ کچھ ہو کہ جیپ تیرا اس کو چاقو نہ ہو سر ہو جیپ کے ندا سے پٹی ٹے گرجے دو اور دائرے رکھ کو دے رہے یو دو لس دائرے رکھ کو دے او لڑ نہ پدی یو لس منٹ ٹپس محمد کریم اسٹور صاحب را گئے چی صحب سے چل کر دغه ته ما د ډی اس پی صاحب ته چیرې چې دغه سکر خمر کرا خو دین هغه سې ټوکه غون ته نه غوې نه زنور پوې مخ هغه چې دغه دې کې وبو درېږي نو دین دا دغه وباسه دا ډندو نه پکې کېږي دا ان دمر دغه به هر شي ته فکر یو ځلې زه په دکان کې ناسم نو والی صاحب ما ذکر به پر بازار ته نو د سوات بوت هاوس یو دکان دی دا هغې مخې ته را خ دی د سایډ ته شوی دی دا خلک ټول دا دکانداران راووتو زم راووتم نو ما چې رسی چل دی وی چې یاره والی صاحب یو سړی په موټر واهو خو بچ شو دی ما چې والی صاحب کار سره چې په موټر سړی وایي دسې ولې نه وایي خیر یو 15 منټه پس محمد کریم اسلو صاحب زمونږ دکان ته راغی ما ته چې والی صاحب کم سی چل شو ما یار دغه دی یو سایډ ته شو خو چې څو خلک وایي چې سړی په موټر باندې واهو بیاخه ما ته یو ما ته ټلیفون کړی چې ده په دکان کې کینه زرا ځم واپس چې راغی هلته ودرې ما دې پسې دواړه په منډه لاړو نو محمد کریم اسلو صاحب ته وایي چې یاره محمد کریم دلته دا موټر داسې کېږي داسې دا ته وباسې لږ کوم ته ډپریشن وبا وی دا ته وباسې د شپې او زه به سهار ګورم داسې یقین وکړئ چې سهار بیا راوتی دغه شی کتل ټیک کړو دا نمونه د هغه کارونه وو دا د هغه حکمرانی وه بس که تاسو ته ښه حکمرانی وایه که تاسو ته بد حکمرانی وایه زمونږ یو مرګره وو هغه لینډ روور وو د سیدو مینګواره به چلول نو یوه ورځ یې چېرته پای ته ختلی وو نو مازدیګر ټایم وو ما پسې سوال جواب راغی چې یاره شاهجي صاحب به ته وایي چې شاهجي صاحب وایي چې تاڼۍ ته دې راشي چې زه راغلم نو ما یې څه چل دی نو آ تڼدار راته وی چې را د ګاډی نه پای ختلې وو پر سړک کې څه کار خراب کو دی والی صاحب چې دا کار خینه ټیکړه غي پورې باندې پټانه کې ناس تاسو یو کینو کوي چې مونږ د مونږ مرګره بخجان نو مېو د مولا خان سره ټیکادار سره کار کو هغه مونږ راوستو ما خامو هغه ټوله کرخه ټیکړه پس هغه غلط پرې خور په سړک کې هغه کرخه نه منه نن خ سړی سره به ګینتری لګیا به روغ سړک به کني سوکته تاسو نه کې چرور د څه چلګي نو دا یو څو خبرې د هغه د حکمرانۍ وي د هغه دوراندشي ده ته ووایم
د بهرین دا ګټه چې ابلوس په پروس کال نه بل کال په جمعات جوړ شو صرف په 15 روپۍ دا غیر لرګي کار وکړ شو هغه جمعات نن نشتی دا ګټه د کراچۍ یو $100 ده غوالي صاحب دا حکم چې د بهر سره دلته کې سودا کوي نه مانه وته پوس کې سارا غا اسلام چراغ نو والي صاحب چې څه چل دی چې هغه کراچوال دی چې دا ناګټه ما بس اته چې د خر بچی ته خو دغه سین دی دا خو به سبا وړي ته په سین ګټي آلی په سین کې څو ګټي آلی هغه ګټه وا په هغه خر سره شو په هغه جمعه جوړ شو د هغه سلوخ 50 کاله مخکې پیشنګوي هغه جمعه دوم نن نشته نه هغه ګټه شته دومره دا هغه پلانینګ وو دومره طریقه وا په ما په دې نوکری ټایم کې ټایم خو ختم نه کنه ځای او خبره کوم دي زه نو کوم یو ورځ نو دا اډر یو کوچ څوک څه نوی کار شروع کین نو زمانه به تاسو کې مونږ رالو دفتر ته پر دل خلا ته ما چیرې دې سړی وټ کو چې په سر درد دی ستا څه کار دی چې ته ارشینا ته پاکستان بس ته په خو زړه ځان دکانداری کوي شل کال ورسته مونږ ته پته ولاګه چې دا ولا هغه هغه به دا ولا کتاب رالی ته به چې په نشاد چوک کې د بوټانو دکان کو نه بوته نه زه دا اجازه نه یاره سبا دغه د خپل دکان دی او زه مې دغه دی او بیکاره شهر نو دغه چې د خپل دکان نه د دوای دکان ته کوي کنه دا سړی ته به طریقه خو دوای دکان ته کوي کنه دا به چې زوی له مجه بل سکار نو ورځ د بوټانو دکان کار یې زده کړې نو دا په کرای ورکنه په گرین چوک کې له بوټانو دکانو کنه دا دغه ایجوکیشن مې خلکو له ورکو په دې طریقه باندې او دغه حکم رانیو دا یو سو خبره پڑا باندھے کم از کم لگس پک شوے اور اللہ پاک دستا سم اور منگ دے مار کر خدا نور حوصلے زیادتی کی چدگا سے عورت مانزی اور کم از کم منگ با پکے رکھ پس لگا تو لگ لگ بنو سب گزارا بارا سا رکھے گی نور و غموں نے تب جڑے گی ڈیر مہربانی دسواتی او ڈیر خوک خا شاعر ظفر الناس صاحب درخواست کم چاہو راشی او والی صاحب دا نظم پجبہ کی یاد کی تچے حاکم وی پا وطن کی نو آباد و وطن یہ تچے حاکم وی پا وطن کی نو آباد و وطن تچے ترے لالی نو آباد وطن تالوال شو او تبی خوگمن دا سوات تا خور زکا خاد و وطن یہ تبی خودمن توی خوگمند سواد تا خوری زکا خاد وطن ستا پا بیلتون باندی دا خاد وطن تا لوال شو تا چی جوان دیوینو دا خورا دا وطن آبادو یا تا چی جوان دیوینو دا خورا دا وطن آبادو دا گل دری او گل بنونا دا گلشن آباد وو دا درنا دا محفلونو انجمن آباد وو دا د بے سوک مسافرو دا مسکن آباد وو یا دا د بے سوک مسافرو دا مسکن آباد وو او داستا کمال وو چه قائم پا اعتماد وطن داستا کمال وو چې قائم په اعتماد وطن خوستا دنن او اعتماد وطن تالوال شو توی خوگمن دا سواد دا خاور زکا خاد وطن ستا پا بیلتون باندی دا خاد وطن تالوال شو پا دی جنت وطن چی سو ستا دا الفت سوره وو یا پدی جنت وطن چی سو ستا دا الفت سورے ہو پا بدستر گو دی وطن تا چاکتے بنشو دا خپل اولس پا سر چی ستا دا محبت سورے ہو اغیار کڈیر وزور ور دل ترات لے بنشو یا اغیار کڈیر وزور ور دل ترات لے بنشو او استاد الفت په خواګه سوري زنده‌باد وطن یا استاد الفت په خواګه سوري زنده‌باد وطن خو ستا نفس دا زنده‌باد وطن تالواله شو
او هاغه وطن د زړه په غوخو چې ساتلې و تا یا هاغه وطن د زړه په غوخو چې ساتلې و تا هاغه وطن اوس غوخي غوخي پر هر جلې پروت ته هاغه وطن چې پتی ټول عمر پاللې و تا هاغه وطن مو اوس پسرو وینو لړلې پروت ته یا هاغ وطن مو اس پسرو وینو لړلے پروتے او ستا د خاطرا چپټول دنیا یاد وطن یا ستا د خاطرا چپټول دنیا یاد وطن راشنن هاغ خوګ او یاد وطن تالوال شو هاغ وطن د زړه په غوخو چې ساتلې و تا هاغه وطن مو هاغه وطن د زړه په غوخو چې ساتلې و تا هاغه وطن وس غوخي غوخي پر هر جلې پروت ته هاغه وطن چې پتی ټول عمر پاللې و تا هاغه وطن مو اوس پسرو وینو لړلې پروت ته او ستا د خاطرا چې پټول دنیا یاد وطن یستا د خاطرا چې پټول دنیا یاد وطن راشن نه هاغه خوګ او یاد وطن تالوال شو او هاغه وطن چې بمودام د سپرلو شور پکې یا هاغه وطن چې بمودام د سپرلو شور پکې اوس یې په خاوره د بارودو غرغنډي ټوکیږي هاغ وطن چې د هر غوس زړګي ټکور پکې اوس یې د کاڼو او د بوټو نه لمبی ټوکیږي یا اوس یې د کاڼو او د بوټو نه لمبی ټوکیږي او ستا محبت و یا ستا محبت و چې نختر چنار شمشاد وطن ستا محبت و تا محبت و چې نختر چنار شمشاد وطن هغه نختر چنار شمشاد وطن تالوال شو او هغه چې دلته به میلی وي اخترونه به و یا هغه چې دلته به میلی وي اخترونه به و هاغه چې خلق د دنیاي تماشو لراتلو هاغه چې جشن بد سوات وو اتنو نه بو هاغه یاران چې د هر ځای بیلی دول راتلو یا هاغه یاران چې د هر ځای بیلی دول راتلو او د خوستا مینوا یا دا خوستا مینوا چې خپل او آزاد وطن ستا هغه خپل او آزاد وطن تالوال شو او ته چې تلې د سوات هغه مزنشته اوس یا ته چې تلې د سوات هغه مزنشته اوس ستا سره سم د دې وطن نه برکت تلې دې دلته په هیڅ یو شي کې هغه شان خواږه نشته اوس دلته د زړونو نه هم هغه محبت تلې دی یا دلته د زړونو نه هم هغه محبت تلې دی او کته ژوندې وې یا کته ژوندې وې داسې ولې به برباد وطن کته ژوندې وې داسې ولې به برباد وطن لکه دا نن چې شو برباد وطن تالوال شو اخیری بند دی استانه پس دلته چې مونږ څومره لیډرانو لیدل یستانه پس دلته چې مونږ څومره لیډرانو لیدل ستا د بې مثله سیاست را له ارمان راوست دلته چې مونږ د بې حساب مشرانو لیدل ستا د بې لوسه قیادت را له ارمان راوست یا ستا د بې لوسه قیادت را له ارمان راوست او ستا په حکمت په اتفاق او اتحاد وطن یا ستا په حکمت په اتفاق او اتحاد وطن خو ستا د ناز او اتحاد وطن تالوال شو د سوات
کلتور چې کم دی یا پسوار سواد کې چې کم یا ساری قدیمی دی در ریاست په دور کې خدای ډېر زیات حفاظت شي او چې زمونږه کم میوزیم کم چې والی سره جوړ کړو هغه میوزیم چې د هغه سامانو په نورو میوزیمونو کې پروت دی او داسې اندازې لګي چې هغه سامان واپس دی میوزیم لا نور کې هغه میوزیم به داسې خالی پروت دی د سواد چې کم کلتور په هغه باندې درنا چول د پاره مختصر رنا چول د پاره د سواد آرت اند کلچر اسوسیشن صدر عثمان لسیار صاحب ته بلنه ورکوم چې هغه راشي مختصر رنا پیوچي خپل ټول راغلو مشرانو ملمنو ته زړه له اخلاصه هرکلی وایم او څنګه چې په یاد ذکر وکړو زمونږ زما اسپیشلی شعبه د کلتور او ثقافت شعبه شعبه په حواله باندې زه به د والی صاحب په باره کې د پښتو د یو ټپې نه خپلې خبرې شروع کړم وایي په چا به کور کلی ورانیږي په چا به کور کلی ورانیږي په چا ورانیږي تر اټکه وطنونه زه مختصر یو څو خبرې کوم چې د افغانستان کوم چې د پښتنو یو لوی ټاټوبی دی د هغې نه پس یا د پښتون تاریخ کې چې زموږ کوم اتلان پاتې شوي دي چې په هغې کې د احمدشاه ابدالي د غازی امان الله خان د باچا خان سمد خان بابا حسن عمر حسین کاکا جی او دغه اتلانو تسلسل چې کوم راځي نو هغه زموږ د والی صاحب د ذکر نه بغیر ډېر زیات نیمګړی وي زه به ذات خود والی صاحب د قامی اتلانو د سب یو لوی اتل شمارم دا وی د دور یو سو کارنامه چې زه د کلتور او د ادب په حواله باندې سو خبرو ذکر کوم چې ټول نوړمبای لویا کارنامه چې د دې هستې دا هغه د پښتو ژبې ته پاملرنه او د هغه سره مینه کول په دې چې پښتو ژبه دلته کې په ټوله دنیا کې د افغانستان نه پس هلن کې په افغانستان کې ورسره پارسی سرکاري او ریاستی ژبه وه خو د والی صاحب په وخت کې اسپیشلی پښتو ژبه دلته کې سرکاري او دفتری ژبه او دلته چې کوم اسټام پیپر یا د سزور مون کتلې یا مشران اوریدلې په هغه باندې به مملکت خدادادی یوسفزی لیکل چې دا د هغه د دې قام پرستۍ چې هغه ډېرو لویو قوم پرستونو د ډېر زیاتې قام پرستۍ مظاهره ده په دې شکل کې دویم ذکر زکوما د لرغونی تهذیبي آثارو چې هغه په ظفر څنګه ذکر وکړو چې مونږ د والی صاحب چې د سوات میوزیم پرانسته کړی او هغه په لسم نومبر 1903 پیته کې او د هغه اولنې کیوریټر نعمت الرحمن صاحب جو د قاضی د عبدالله صاحب د مشر چې کوم دی نو د هغه وخت په 1903 پیته کې یو میوزیم د دې لپاره جوړیږي چې د دې زی د تاریخي او تهذیبي آثارو چې پای کې دلته که مختلف تهذیبونه پاتې شوي لکه کلدانی ارامی سریانی عبرانی اوستا سنسکرت یا آریایی بود مت دغه ټول سیزونه آثار دلته په دې وطن کې پراته وو هغه یو ځای ته راغونډ کړو او میوزیم ټولو باشعوره خلکو ته پته ده چې هغه د یو قوم د تهذیبي او تاریخي آثارو لویه غمازی کوي خو نن د بدقسمتۍ ده چې موږ په یوویشتمه صدۍ کې نو زموږ هغه میوزیم ټولې اساسې په ټکسلا کې پرتې دي حالانکه د حکومت بعضې وخت کې وضاحت دی چې موږ په دې کې ضروري کار کوو نو هغه ضروري کار د زر تر زره پوره کړی شي او د ریاست د وخت هغه لوی اساسې چې کومې موږ سره پرتې وي چې په هغه کې د پروفیسر ټوچی سره او د دغه خلکو سره په هغه وخت کې والی سواد چې کومې معاهدې کړې وې په هغه وخت کې داسې شو چې کم آثار دلته راوځي هغه کې مشرانو ته زیاته پته ده که زما غلطي به دي وضاحت وکړي او زما اصلاح دي وکړي نو په هغه کې داسې و چې نیم آثار بدلته پاتې کیږي او نیم به د اټلي ګورنمنټ ته تلو خو بیا هغوی په خپله هغه معاهده کینسل کړه چې دا د بنیادي حقوقو خلاف ده او هغه آثار چې کوم هلته کې اټلي ته تللي وو نو هغه واپس راغلو خو په هغه کې د بود دا یو لویه مجسمه چې کوم نور سیزونه سواد ته راغلو خو هغه اوس هم د لاهور په میوزیم کې پرته ده او هغه زمونږ تاریخي امانت ته چې کله دا سیزونه راځي زمونږ حکومتي ادارو ته دام خواست دی چې هغه د بود د هغه لویه سټیچو د دې وطن ته راوړی شي چې دا زمونږ تاریخي سرمایه زمونږ دې وطن ته واپس راشي د ادب په حواله باندې د یو ملګری د هغه محمد علي چې هغه ایم پیل کړی دی اوس د ریاست د وخت په پښتو ادب باندې هغه د شالپین اوسیدونکو دی د هغه د ریسرچ مطابق کېدی شي چې څه لږ ډېر کمې زیاتې په دې کې او د 1915 نه واخله تر 1921 پورې کله چې سټیټ مرجر کېدو نو په دې وخت کې چاپ شوي کتابونه صرف د پښتو د اردو هم بلا ډېر دي خو زه صرف د پښتو ذکر کوم نو د پښتو شاعرۍ 15 کتابونه په دغه وخت کې چاپ شوي دي او 18 کتابونه د نثر په مد کې چاپ شوي دي بیا د موسیقۍ او د کلتوري تهذیبي ثقافتي میلو په حواله باندې د سوات ریاست چې د افغانستان نه پس تقریبا چې
دویم ریاست چې دلته کې دی سرکاري او ریاستی سرپرستی موسیقیت او کلتوري هلو زلو تحصیل وه بیا د رقص په حواله باندې اسپیشلی په افغانستان کې هغه ماحول نه و کوم چې دلته کې په سوات کې و نو دغه ډېر زیات د ستاینې وړ خبرې دي او والي صاحب ما اورېدلي چې د هغې په خپله رباب ډېر زیات خوښ و د رباب موسیقي به یې ډېره زیاته خوښوله او په دغه مخو باندې چې کومې ثقافتي میلې به کېدې یا په 15 جون باندې او په 12 دسمبر باندې چې به سپیشلي کومې لویې دستورې کېدې نو په هغې کې د مشرانو وینا ده چې یا چې کوم سیزونه مونږ په ریټن فارم کې کتلي دي په کتابونو کې چاپ شوي په رسالو کې په هغې کې به د پښتونخوا لویو منورو سترو شاعرانو ادیبانو برخه اخیسته او دلته به باقاعدګۍ سره مشاعرې او ثقافتي میلې چې په هغې کې به د مزاحیه خاکو په شکل کې د شراب ګول او ډول ډینګ دغه مختلف ټایپ کردارونه چې دي هغې ته به ډېره زیاته پذیرایي حاصله وه د وړوکي اختر 15 ورځې میله د غټ اختر 9 ورځې میله او په دې کې به هم دغه ثقافتي دستورې ډېرې په باقاعدګۍ سره کېدې بیا چې کله به کم غیر ملکي سیاحان یا آفیشل چې به کم راتلو هغې دپاره چې به کوم دستورې دلته کېدې په هغې کې به هم د ثقافت عنصر ډېر زیات مهم و په هغې کې به هم دغه ثقافتي طایفې او ورسره د موسیقۍ ډېر اهم محفلونه کېدو د آرکیټیکچر په حواله باندې شوکت صاحب نه نشته په کار ده چې هغوی په دې خبره کړی وی خو دا هم زه د کلچر یو ویسه ګڼم د جانزیب کالج مرغزار هوټل د والي صاحب بنگله پخپله د باچا صاحب بنگله امرزی باچا بنگله سیدو هاسټل منګور هاسټل او نورې داسې ودانۍ چې د بدقسمتۍ نه د سوات اولنۍ های سکول و دودی های سکول چې هغه پکې نن شامل نه دی هغه نن په دې ځمکه وجود نه لري د هغې خلاف ملګرو ډېر جدوجهد کړو خو یا زمونږ بې خوندي وه او یا ریاستي جبر دومره زورور و چې مونږ بچ نه کړی شو په ملګري به په دې حواله باندې څه قراردادونه هم پیش کوي بیا د نوي تهذیبي غوښتنو په حواله باندې چې کوم د کالج کالونۍ ډیزاین دی دا زه وایم چې د سیولایزیشن یو ډېر اهم عنصر و که د والي صاحب ریاست پاتې شوی وی او تر دې وخته پورې رارسېدلی وی نو زما یقین دی چې نن به ټول سوات د یو پلیننګ تحت جوړ شوی چې په هغه کې به نه د ډرینیج مسله وه نه به د اوبو مسله وه نه به د الودګۍ مسله وه نه به د صحت په حواله باندې داسې غټې مسلې راغلې وې بیا آخري نقطې زما دي چې یو خو ملګري به دلته ذکر کوي د یو قرارداد په شکل کې د سوات کې د والي سوات میوزیم چې د هغوی د ژوند سره تړلي کوم سیزونه د هغوی د ذاتي استعمال یا داسې اهم سیزونه دي چې هغه په هغه کې کېښودی شي نو د هغې دپاره زه په خپله زما سره د والي سوات د لاسې دوه درې سیزونه چې د هغوی یو وال کلاک دی او یو چې کوم د قلعې اولنی ماډل جوړ شوی او د لرګي هغه هم زما سره محفوظ دی نو زه د هغه میوزیم دپاره په اډوانس کې دغه اعلان کوم چې هغه به زه هغې ته ډالۍ کوم د تهذیبي حواله باندې چې کوم د کلو نمونه وو په هغې کې سپل بانډۍ نوګرام بالیګرام بلوګرام یا مانکیال ایلم روړینګار بیها دیولۍ جامبل دا نمونه تش د کلو نمونه نه دي دې په شا باندې د لویو تهذیبونو یو تاریخ پروت دی هغه د مورخینو کار دی چې کوم ټکی او کوم نوم د کوم تهذیب نمایندګي کوي په هغې یو ریسرچ پکار دی او خو بعضې ځای کې د والي صاحب هم د هغه پاکستاني اسټیبلشمنټ چې کوم سټایل دی په هغې بهیر کې چې چرته کې بعضې نومونه چې دي هغې د مشرف به اسلام کېدو کوشش هم کړو لکه چورړۍ شوه یا د زمونږ بعضې د کاټیلۍ او د بړینګل مینا دا نومونه چې دي په دې حواله خو مجموعي طور تهذیب ته چې والي صاحب کوم ګټې ورکړې دي هغه تر ننه پورې په پاکستان په تاریخ کې په نظر نه راځي بیا د رنگونو په حواله باندې زم چې والي صاحب په وخت کې چې کم اهم رنگونه وو د کورونو یا زموږ د آرکیټیکچر حصه وه نو په هغې کې د دروازو دپاره به شین رنګ و د دیوالونو دپاره زیړ رنګ او د پیلرو دپاره سور کم رنګ چې وو دغه نسواري سور رنګ دا د سوات یو علامت و بیا د جنډې او هغې په حواله باندې ماته ډېر د کمیلمۍ ښکاري هم چې زه مشرانو نه دلته که چاته معلومات وي هغوی دلته ذکر وکړي چې دغه جنډه چې ده د دې ډیزاین چا کړو د دې ډیزاینر څوک دغه قلعه چې کوم د سوات جوړ شوی وه د دې ډیزاینینګ چا کړو او په دغه وخت کې د سوات چې کوم بینډ و د هغې دون سو نو که د دې وضاحت لږ مشاران وکړي او بیا مونږ ته دغه استفاده وکړو چې مونږ یې تاریخ په حواله باندې محفوظ کړو نو زما په خیال چې دغه به ډېره د ستاینې کاري تاسو ټولو راغلو میلمنو ډېره زړه تل شکریا ده تېره ورځ یو
مرګری امتحان ورکړو د بی ای او هغه چې بیا کله ریزلټ لاړو ملکن یونیورسيټي ته نو هغه ته ویل چې ته داخله دې لیټ کړو او 3000 روپۍ به ته لیټ فیس ورکې نو هله برته ریزلټ میلاویږي او هغه لږ ډېر زیات قابل و خو غریب و هغه 3000 روپۍ هغه نشو ورکولی دا کال مخکې خبره وه خو تېره ورځې مونږ ته کوله نو د هغې وجې نه د هغه سبق پرېښود او اوس ځانله پرایویټ جاب کوي خو کله چې ریاست د ورو نو مونږ اورو چې هلته به کم ماشوم سکول ته نه تللو نو والي صاحب به د هغه پلار راغوښتو او هغه ته به که ستا زوی بیا د سکول نه پټ شو نو ته به د نوکرۍ نه وځې یعنې په ریاست په دور کې چې په تعلیم باندې دونه زور ورکوو دغه وجه ده چې نن د سوات خلک څومره تعلیم اخته دی د سټیټ په دور کې چې د تعلیم کم نظام او اوسنی کم نظام دی په هغې باندې به ضیاءالدین ضیا صاحب ته د ګلوبل پیس کونسل دو صدر هم دي استاد هم دي هغو د خواست کو چې راشي او لږ خبر رڼا پرې واچوي زه د روحاني صاحب نه په انتهایي معذرت سره داغه دا یو کتاب یم د خپل خبرو آغاز د دینه کوم وی دې کندر وطن لا معماران له خدای غواړم دې کندر وطن لا معماران له خدای غواړم دې ټکړي ولس لا مسلمان له خدای غواړم او چې دوزخ لا لته ورکړي ټول حیوان جنت کړي ټول هیواد جنت کړي دوالی غوندې بازو کا مشران له خدای غواړه ګرانو په دوو موضوعاتو باندې ډېر په زړه پورې خبرې وشوې ما ته چې کوم موضوع راکړې شوې ده هغه د ریاست په دور کې زمونږه د تعلیم څه حالات وو په دې به زه کوشش کوم چې مختصر خبرو وکم او دې نه مخکې یو دا خبره کوم چې دا مونږ چې نن دلته ناست یو د دې ناستې ډېر لوی اهمیت دی او هغه ځکه چې کوم قامونه او کوم خلک د خپل تیر دور د خپلې ماضۍ د ښو اقدارو د مشرانو او د اتلانو یاد نه ساتي نو دا داسې لکه چې د هغه قام حافظه نه او چې د چا حافظه نه هغه لیونی نو روغ قامونه ژوندي قامونه خپل اتلان ژوندي ساتي او دویمه خبره دا ده چې تاسو کې به ډېر خلک تلي کتلي به یي په مغربي ملکونو کې امریکا کې او په نورو ملکونو کې هغه خلکو د خپل وړو خلکو نه ډېر لوی خلک جوړ کړی دی د خپل پیشنه په شمخان جوړ کړی دی که چا موسیقۍ کې څه کردار ادا کړی دی هغه مجسمه جوړه کړې ده که چا په سیاست کې سرول لوبولې دی هغه مجسمه جوړه کړې ده که چا یو ښه آرټ جوړ کړی دی په تعلیم په میدان کې څه کړي دي دغه یو مجسمه او دغه یو یادې ساتلی دی زموږ بدبختي دا ده چې مونږه تر نن ورځې پورې خپل تاریخ او خپل اتلان لا اون کړي نه دي لا خپل کړي نه دي دا ډېره د افسوس خبره ده باید چې مونږه دغه ښه اقدار چې کوم زموږ د ماضي دي هغه مونږ ژوندي وساتو او هغه لوی ستر مشران چې هغه ټول جهان منی فخر د چې په خپل کور کې مونږ ومنو هغه حافظ بابا ډېر مخکې ویلو چې قدر نشته د حافظ په لور پرې کې باید چې دغه زموږ د مشرانو چې کوم دغه کوم زیو د تاریخ په پاڼو کې فخر د چې مونږ ته دغه مقام بلا تعصب ورکو مونګه نن چې راغونی فایز ظفر تزداد پر کومو د نور تنظیمونو چې اوسره مونږ راغونیو دا یو ډېر لوی کار دی د تعلیم په حواله چې سو پوری خبره کیږي نو هغه وخت کې چې کله په 1917 کې نولسوا او په ولس کې چې کله دلته ریاست جوړ شو نو دا غي نه مخکې د ریاست د جوړېدو نه مخکې دا سیمه د سواد دا سیمه چې څنګه حاجی رسول خان صاحب وایي چې په 15 اضلاعو مشتمله وه دلته کې د فارسی او د عربۍ لږ ډېر روایتي مذهبي تعلیم وو خو د جدید تعلیم په حواله باندې دا سماج دا ټولنه دا علاقه بیخي ان پڑھا وه یعنی که مونږه د پاکستان مثال اخلو د 1947 نه پس نو پاکستان باقی پاکستان ته پورا انفراستراکچر ملاو و د انګریزانو د وخت نه خو دلته کې داسې هیڅ نه وو دا په انګریزي کې چې توی فرام سکریچ دا هر څه بچا سه په خپل وخت کې د ډیر ابتدا نه چې کوم دی او دا ډیر دلچسپ خبره ده چې بچا سه د دې ریاست بانی چې کوم هغه ان پړو مطلب هغه لیک نشو کولای لوستل نشو کولای خو په دې پوهاو دا حکمت ورسره
دا پوها ورس روا چې دا ریاست بغیر د تعلیم یافته خلکو نه نشي چلیدی. نو ځکه په 1902 کې دا خو به تاسو ته پتې که چا تاریخ کتلی، نو لولنی شل کاله خو تقریبا هغوی په دې جنګونو منګونو تیر کړي دي. د دیر حمله او دلته کې په سوات کې به چې کوم ځای په ځای خلک فشار و یا نورو اضلاعو ته تلل، د ریاست د اسټبلشمنټ کې تقریبا اولنی شل کاله، خو په دغه کالو کې هم اولنی سکول چې کوم دی په 1902 کې ړومبی پرایمري سکول وی چې دلته کې په سیدو کې په ودودیا کې قایم کړی شو، او شمس الحق د مردان چې کوم دی هغه د هغې پرنسپل وی. بیا دا ویل کېږي چې دغه سکول چې کوم اولنی قایم شوی او چې کوم سیکرټ ډاکومنټس دي هغې کې دا خبره کېږي چې دا د بشویک مطلب د روس د پرو دغه چې کوم کمیونست چې کومې پارټي وه دلته کې د مخفي صاحب او د هغه خلکو دا اولنی سکول وی باچا صاحب ته هغې قایم کړی و. په باجوړ کې هم یو د سکولونه جوړ کړي وو او دا سکول یې هم جوړ کړی و. بیا وروستو په هغه وخت کې یعنی په 1908 کې تاسو تصور وکړئ، لږ شاته لاړ شئ په خپل خیال کې، په 1908 کې په بریکوټ کې سکولو، په چارباغ کې، په چکیسر کې، په ډګر کې او په پاچا کې لیکي، په دې کلو کې په 1908 کې چې کوم دی سکولونه وو. زه چې اوس ناسم ما تصور کوم، زه په 1901 بیا کې پیدا شیم او زه په برکانا شاپور کې پیدا یم. زما پلار په هغه سکول کې استاد و کوم چې والي صاحب جوړ کړی و. ما اوس تصور کوم که چېرته والي صاحب مطلب دا یو تاریخي دا څیزونه چې دا خو هم داسې کېږي، که چېرته د یو ښه باچا په ځای بد باچا وي او په شاپور کې سکول نه وای جوړ کړی، نو زه به نه دلته ناستم. او دا چې کوم رول د خپل هغه تعلیم په وجه باندې لږ ډېر زه یا بلا ډېر شي خلک زمونږ دلته کې جج صاحب ناست دی، د های کورټ ته رسېدلی دی، بلا ډېر شي خلک چې دلته نه دي ناست، هغه ډېر وړاندې تللی دي. نو حقیقت دا دی چې باچا صاحب او والي صاحب به د خپل اقتدار د ساتلو تر وخته پورې چا اختیار نه وي ورکړی، دې کې هېڅ شک نشته دی. په خبر په رای په اظهار مکمله پابندي وه، خو د تعلیم چې کوم ټولې خلکو له ورکړی و د تعلیم د امپاورمنټ لپاره، د اختیار د حاصلولو لپاره چې ته کوم بنیادی سکل ورکړی و هغه تعلیم و. او حقیقت دا دی چې بیا کله د سواد د پاکستان سره زم شو، نو ډېر د مډل کلاس او د لوور مډل کلاس خلک چې کوم دی هغه د خپل هنر او د خپلې تعلیم او د خپلې پوهې په وجه باندې نن په پوره ملک کې خپل یو رول ادا کوي. د دې کریډیټ هم هغې ته ځي چې چا دلته کې تعلیمي ادارې آبادې کړې. بیا تاسو ته پتی په 1940 کې چې کوم دی ودودیا های سکول جوړ شو، او زه به مختصر دا وایم چې باچا صاحب کله اختیار او اقتدار والی صاحب ته سپاره، نو په هغه وخت کې په سوات کې شپږ دېرش سکول و. شپږ دېرش سکولونه په هغه وخت کې وو چې کله اقتدار والی صاحب ته حواله کېده. بیا والی صاحب پکې ډېرې لویې تبدیلۍ وکړې. یو تبدیلی خو هغه دا وکړه چې مخکې څه خاص ډپارټمنټ نه و، د پاچا صاحب په وخت کې د تعلیمي ادارې وې خو د تعلیم شعبه نه وه، باقاعده شعبه نه وه، ډپارټمنټ یې نه و. او ویل کېږي چې د ودودیس کوم کل کم هډ ماسټر و، نو هغه سره به د انسپکټر سټیمپ هم و. نو دا نور سکولونه که زه چېرته غلطېږم تاسو راته وایي، ځکه چې تاریخ دی ما هم په کتابونو کې کتلی دی، نو هغه به هغه سټیمپ لګاو. خو والي صاحب چې کوم دی هغه ډېر د ویژن خاون و، هغه په انسټیټیوشنز باندې یقین ساته، هغه په کاسمیټک سیزون باندې یقین نه ساته. نو د دې وجه نه هغه چې کله راغی نو هغه د خپل اقتدار د سنبالونو نه پس اولنی کار دا وکړو چې هغه باقاعده د ایجوکیشن ډایرکټریټ جوړ کړو، او باقاعده هغې به انسپکټر و، د هغې به ډایرکټر و، سب انسپکټرز و سره، او یو محکمه هغه هغې کې آباده کړه. او د خپل اقتدار سنبالولو نه پس دو میاشتې پسې د جازیب کالج چې کوم دی، جازیب کالج موږ ټولو ته پته ده، دلته به زما خیال دی چې 80% داسې دا چې کوم مشران دي او ځوانان دي دا به جانزیبیانی دي، که نه چې تاسو یې جانزیبیان ټول جانزیبیان دي. نو نو دی دا ټول لاس دي، که څوک په سیاست کې دی زاهد خان جی صاحب، دا ټول دا مشران چې کوم دي دا د هر میدان خلک چې دی نن دا د هغه جازیب کالج به نفس نفیس. زه خپله هم مونږ د جازیب کالج نه فارغ یو، او زه وایم چې جازیب کالج یو داسې تحفه ده سوات ته د والي صاحب چې زه به وایم چې دا په دې ډیویژن کې لکه څنګه علیګړ دا د دې ډیویژن علیګړ او صرف د سواتیانو د پاره نه،
بلکې چې کوم نان سواتیزو دا ویلې کیږي چې د جانزیب کالج د انټر کلاسونو او د ډیگری کالج لاولنی طالبان چې هغه د اتمنزو وږي نو د دې ادارې نه صرف سوات نه بلکې د خیبر پختونخوا پورا پختونخوا او د نورو صوبو الکانو هم ډېرې فائدې پورته کړې دي نو دغه وخت کې بیا چې کله والی صاحب د خدای وبخي هغه اقتدار بیا په 1969 کې د تو یو کم ویا کې نو په هغه وخت کې بیا مټه کالج او ډیگری کالج چې کوم دي دا هم جوړ شو دغه خپله ذاتی دلچسپي وه ډېره زیاته دلچسپي وه او هغه دا وه چې یاره تاسو ته پته چې یو بله لویه اداره دلته سنګوټه پبلک سکول چې کوم دی هغه د دغه ادارې اگر چې دغه مشنری سکول وو خو د دغه ادارې ځمکه او د دغه ادارې دا عمارت چې کوم دی دا اون والی صاحب د سټیټ په پیسو باندې دواړه جوړ کړی وو هغه چې دلته کې سنګوټه پبلک سکول چې د دې ځای ټولو مشرانو چې کوم پکې سبقونه ویلي دي او بیا خصوصا د زنانو تعلیم کې کوم رول لوبولی دی یقینا چې هغه ډېر د ستاینې وړ دی بیا دا حاجی یوسف خان صاحب سره زه د خپلو خبرو لپاره د سره ما نشست کړی و چې زه د دنه ځان پوه کړم د دې د وینا مطابق چې په هر سکول کې به کم از کم پرایمري سکول او د یو څو کلو لپاره به های سکول او بل به دا کار کو چې ټیلنټ هانټ کې وته وی په انګریزي کې چې خبر بشو چې په کراچي کې ډېر ښه استاد دی په لاهور کې ډېر ښه پروفیسر دی په پېښور کې ډېر ښه استاد دی نو هغه به رانی ولې واته ویراشه په سواد کې د سواد داخله چې کوم دی دی د ټولو نه زیات تاسو په کاري دغه ټیلنټ هانټ هم کو د خنه ښه استاد چې کوم دی هغه به هغه سواد کې په مختلفو ادارو کې دلته به هغه ځای کو نو دا داغي مینوا او بیا د استاد احترام د استاد احترام دومره چې کله لیاقت علی خان وې سواد ته راغلی او مارچ کې دا هغه چې کم پاسینګ اوټ کی سورت وای بارال او چې کم مارچ کې دا نو وې چې والی سه د استاد دومره احترام وو دا هغه پزړه کې چې هغه عنایت الله ډایرکټر سیپ دا پرنسپل سیپ چې کوم نو میټی کوی شي هډ ماستر سیپ چې کوم هغه د لیاقت علی خان سیپ سره جوخ روانو او والی سیپ تی شاشه ته روانو نو دا داغه ویژن داغه سوچ داغه فکر او بیا دا کالج کارونه ذکر خو عثمان هم کو کینی سه د خدای وبخي زما ډېر خد دوست او مشر دوست میو زوا سره ناس ته ماته وی زیاو دین اپ کو پتا ہے کہ میں نے یہ 40 سال سوات میں کیوں گزارے ہیں میں نے کہا مجھے تو نہیں پتا کہ علی صاحب وی میں نے اس گھر کے لیے گزارے یہ بڑا پیارا گھر ہے نو بیا په کالج کالونی چې کما غسنګا جوړ کړی و داسې کالونی د پروفیسورانو لپاره یقینا چې دا به په انګلند او امریکا کې کېدې شي چې د استاد چا دومره قدر کړي په پاکستان کې بل ځای کې د دې سب مثال نشي پېښ کولای زبلند دا وې ما چې کلا والی سه اختیار دا وینه ته او مونږه د پاکستان سره شاملې دو نو په هغه وخت کې تقریبا 300 او اتش پېتې ادارې دي 300 اتش پېتې ادارې دي په دې کې ودیش های سکول زو 3 لوور میډل او یو سل سلوش پېتې پرایمري یو سل سل لوور پرایمري بهرال 300 اتش پېتې ادارې چې کمی دي هغه په سواد کې وي او دینه علاوه د طالب علمانو د پاره وظایف کمو چلاندې ازلاو کې به سبقونه ویلو په یونیورسيټانو کې په کالجونو کې او د دې سره سره یو ډېر اهم شی چې کوم هغه داو د هغه تعلیمي نظام چې کوم لوی خوبی و ادانه و چې صرف سکول جوړ کا او بیا پکې بس استاد پوښه او ماشومان پوښه یو باقاعده د ریوارډ او د پنیشمنت یو سیستم او چې کوم استاد با د 90% یا د 90 نه زیات بچې د چا نتیجه وا اوسط نو هغه ته په کال کې یو اکسترا سیلری یو تنخواه به ته زیاتی ورکوله او چې کوم استاد به د 30% نه کمزوري ونه نتیجه نو دا غنه به د کال هغه انکریمنت چې کوم دی هغه به ته کټ کول نو دا یو سیستم هغه ټوک کړو او بیا ما سره په کور کې زما پلار چې کوم استاد نو ما سره په خپل دا د والد سره په هغه بکس کې چې کوم کاغذونه ما را ایستل نو د زمکو په کټونو کې پکې څه سرټیفیکټونه درې ما بیا موندو نو هغه درې سرټیفیکټ درې کال به دغه نتیجه خرابلی او ما سره دې په تخولیم دغه سرټیفیکټ سو په یو یو اداره کې یو یو سیکشن کې ما یو یو لګولې دي د برکت لپاره نو هغه د والی سه په خپل دستخط باندې
هغه استادانو ته کې به زما پلار هم شامل و مطلب ډېر شی به و په خپل دست باندې هغه سرټیفیکیټ چې کوم دی هغه استادانو ته ورکړي وو او دا یې لیکلي چې ده ته به یو اکسټرا پی ملاویږي د کال. مونږ نن تصور کولی شو چې نن ډي سي او خو مطلب ډېره غټه دی خو د ایجوکیشن ایډیو صاحب چې کوم دی هغه هم دا زحمت نه کوي چې د اسکول پرنسپل ته دې په خپل دستخط لیکلی سرټیفیکیټ ولګي. د دې سب مطلب د دې تصور نشته دی. په کار دا ده چې هغه سیزونه چې کوم په ماضي کې دلته ښه وو هغه مونږ خپل کړی وی. زه مختصر خبره په دې ته راشو د جنکور تعلیم په حواله چې په 1958 کې چې کوم دلته کې سیدو کې ګرلز های سکول جوړ شوی وو نو دا یا په منګوره کې بیا جوړ کړی شو. ویل کېږي چې دا د ټرایبل بیلټ د پښتنو د ټرایبل بیلټ اولنی د جنکو سکول وو. نو مونږ دا ویلی شو چې د دې مطلب د دې پښتونخوا د دې برخې چې کوم دی اولنې د جنکو سکول چې کوم دی هغه د ټرایبل بیلټ چې کوم دی هغه والي صاحب دلته جوړ کړی وو او بیا د پښتو ژبې حواله باندې عثمان الوسیار خبره وکړله. مونږ د بدبختۍ نه په پښتو ژبه باندې شرمېږو. مونږ د مورنو ژبو والا میرویس منزله نو مونږ پکې دا قرارداد پاس کړی وو چې چاله د پښتو لیک لوس نه ورځي د مونږ به هغه ته انپړ وایو هغه ته به تعلیم یافته نه وایو. دا ټیک ده که نه شي. نو نن زمونږ دا تعلیم یافته طبقه خصوصا چې چاله پښتو نه ورځي ډېر په فخر سره یاره چې زه خو نه پښتو لیکلی شم او نه یې ویلی شم لکه ریډنګ یې نه شم کولی دا ډېر په ویاړ وي. حالانکه والي صاحب چې هغه یقینا یو ډېر با اختیاره بادشاه وو ډېر لوی عزتمند وو خو هغه به دا وي چې زه ډېر هغه ډېر په فخر سره وي ډېر په ویاړ سره به وي چې زه پښتو لوستی هم شم او لیکلی هم شم. په کار دا ده چې مونږ ټول په خپله ژبه فخر وکړو کم چې هغه کوو. زه په اخره کې یوه خبره هغه دا کومه چې دغه د دغه خدماتو په تناظر کې هغه ته د سلطان العلوم یعنی د علومو د بادشاه یو خطاب ورکړی شوی او د دې نه علاوه پېښور یونیورسټي هغه ته د ډاکټر آف لا ډیګري هم ورکړې وه. دا اعزاز هغه وخت کې هم هغه ته حاصل شوی نو هغه ته یو ریکګنیشن مللاو. او یوه خبره دا چې یاره زه دا محسوسومه چې کله زه د سوات تاریخ ګورم او بیا خصوصا د والي صاحب دور چې کله سړی مطالعه کوي نو ما ته داسې محسوسیږي ذاتي طور لکه دا پوره سوات نه دی لکه دا چې یو سکول وو او والي صاحب یو ښه ډسپلینیرین وو لکه د سټیټ نه چلو سکول چې چلو هغه داسې لکه په سکولونو کې هم ډېره پابندي څوک پکې ډېره خپله خبره نشي کول لکه دا پکې هم وه دې کې شک نشته. خو د مینرز په لحاظ سره هغه سره دومره کم وو چې هغه یو داسې هغه د سوات والی نه و د سوات استاد وو هغه داسې مثال په تور باندې ما ته یاجي رسول خان صاحب وی چې یو الک په سلیپنګ سوټ کې چرته دی نشاد چوک تراوت یو ویراوی غوښته وی دا ته څه کې دا تا څه اغوستي دي وی چې دا خو ما د شپې جامې نه وی دا شپه ده ته به د شپې جامې اچې مطلب لکه څنګه چې په سکول کې پرنسپل کې فضل ربی صاحب لکه یا لکه مثال په تور باندې چا به بوټان یو شی نه اچولي وو ساکس پروفیسر بل شی نه اچولي ورته دا د بوټانو ته وګوره دی دغه ته دې وګوره لکه دا تاسو کړی دي یا د یاجي صاحب یو خبره کوله دغه سړي مشر نوم بده ته یادي په کارونه کې زینو واخله مو کده ته یاد دې دېم ناخلي وی چې یو سړی ولا راغی خواله نو هغه دا واسکټ ډیر کوټ ډیر لند ټوټ کړو نو وی فلانیا وی تاسو دا کوټ ته وی دا خو د سکای لکه تا چې واسکټ ته لستونی چولي کنه لکه نو په دې طریقه باندې خلق ایجوکیټ کول خلق د مینرز په لحاظ سره د کروڑو په لحاظ سره د بودو باش په لحاظ سره د اصلاح کول کچا به مولې په لارې خوړه ضرور په غاړه بولاړو بد په لګیدل ډیر مطلب دې سوشل لغه دا خیال او دغه دا تمنا و چې دا قوم دی پورا سوشل وی کچا به وړه بول په لارې کول به زه ډیر بد په لګیدو نو دا هغه خبرې وی چې هغه نه داسې اندازه تلګي چې والي صاحب صرف بچا نه بلکې دا پوره سواد یو سکول او هغه د ډیر ښه ډیسپلینیرین نو زه دا خبرم کول واړم چې یقینا چې بچا صاحب زمو محسن دی والي صاحب هم د دې قام محسن دی خو دا خبرم زه په دې موقع کول واړم چې د سواد خلکو د سواد عوامو او د دې پوره خطي عوامو شنګلا بونیر د خلکو چې بادشاہ صاحب ته او والي صاحب ته کم احترام ورکړی دی کم عزت ورکړی دی کم قدر ورلکړی دی یقینا چې د بل هیڅ چا داسې عزت نه لري کړي ځکه چې ته چاته بادشاہي ورکې
او ته هغه ته د خپل تور سپین او د خپل واک اختیار ورکی دا ډیر لوی سود یقینا چې دغه سود بیا صرف دغه سره نه کې دا ولی صاحب د خاندان سره دا ناست دي سره خلکو په دې قدیم خلکو ډیر سپورټ کړی دی نو مونږه صرف دا وایو چې یاره والی صاحب زموږ محسن دی باچا صاحب محسن دی دا هم ټیک خبره ده دې کې شک نشته که ښه بادشاهان نه وې نو مونږ به نن په دې ځای نه لاړ زموږ به دا هیڅیت نه و خو زه وایم چې په دې خاندان باندې د سواد د خلکو هم یو ډیر لوی قرض دی هغه قرض دا دی چې دې ته یې کوم عزت او احترام ورکړی دی دا هیڅ چاته نه دی ورکړی او بي بي ګل تاسو نسلونه چې کوم دي جنریشنز په کار داره چې خپل دې قام خدمت ته ځان نور هم چمتو کړي ځکه چې دا ډیر لوی خبره ده چې بس زه خپلې خبرې په دې باندې راغونډوم چې مونږه تنن په سواد کې د یو والی صاحب نه بلکې په هر شعبه کې یو والی پکار دی د والی صاحب مختصر کردار دغه رول دا دی چې څوک په دې وطن خپه کیږي څوک د دې وطن په اوبو په ځنګل د دې په ګټو د دې په زمروتو د دې په کاڼو د دې په ونو د دې په بوټو خپه کیږي هغه د والی صاحب صحیح پیروکار دی دغه صحیح وارث دی او دغه صحیح فالوور دی زه دا وایم چې مونږ ته په هر شعبه کې د تعلیم په شعبه کې محمد دلی خان درته لګیا دی د دې دغه د یتیمانو ماشومانو د پاره چې کوم د سټیټ کار دی هغه دی کوي دا دی والی صاحب صحیح وارث همدا دی چې دې هغه کار کوي په نورو شعبو کې پکا دا ده چې مونږ خلک داسې پیدا کړو چې هغه دی والی صاحب هغه لوړ اقدار چې کوم هغه وو هغه اقدار بیا را او دا به هغه د پاره د ډیره د خوشحالۍ وي د غرو په خوشحالۍ زه خپلې خبرې په دې شعر باندې ختموم چې علم د قامونو سرلوړي د روغانیا علم د قامونو سرلوړي د روغانیا سر تشي قلم چې کومه خونه بې قلم شي ډیره مننه.